زه حیران پدم چې دوه کاله پاکستان کې ایجوکیشن متاثر شو او چې نن ریزلت راغی 1100 کې 1100 نمبر دا په کرامات نمبر میلو شو که په چکه میلو شو دی سټوډنټ تا اور بیا سټوډنټ ترور تا دا نمبر په سپ کرامات میلو شو که په منجزات میلو شو عجیب دا و سپین سپین مو آیا دا دې مطلب دا چې ژوند لپاره به دروغ وایو ٹھیک دا دروغ به وایو ما جواب کړی دی توجه ما وی سپین سپین وایم او جون کوم سپینی سپینی وایما سپینی سپینی وایما او جون کوم او راشا کنا دایما او جون کوم او راشا کنا دایما او جون کوم او سنگمی دا وقت زولنے ما تکڑی سنگمی دا وقت زولنے ما تکڑی دایما رہایما او جون کوم دایما رہایما او جون کوم او جنگ کوما جنگ دا امن زیری دی جنگ کوما جنگ دا امن جنگ کوما جنگ دا امن برا وطن کے پا جنگ سرا من راغی کرانا گی امریکا دم دبا کے دم دبا کے دم دبا کے امریکا او تختی دا کونا تختی دا وایا او تختی دا کونا تختی دا او تختی دا کونا تختی دا زد لر او بر ہر غیرتی پختون تا سلام کو توجہ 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 جنگ کا اوما جنگ دا امن زیر دی دا پل سپستایا ما او جون کوم دا پل سپستایا ما او جون کوم ستاک توجہ ستاک توجہ را برابر شی ستاک توجہ را برابر شی ستایا ما او بس ستایا ما او جون کوم ستایا ما او ستایا ما او جون کوم یا پختونا یا پختونا ستا دا کور سیراج یما یا پختونا ستا دا کور سیراج یما لاس کی دی ویڑیا یما او جون کوم لاس کی دی ویڑیا یما او جون کوم سپینی سپینی وا یما سپینی سپینی وا یما پختانا جواب راکے سپینی سپینی وا یما لر او بر جواب راکے سپینی سپینی وا یما سپینی سپینی وا یما